بسم الله الرحمن الرحیم د برایټ فیوچر کمپیوټر اکیډمۍ د طرفه نن زمونږ دویمه ویډیو ده چې په نننۍ ویډیو کې به مونږ سمپلی DMC ډیزاین کوو او په بل ویډیو کې به هغې له انشاءالله په فارمولو په ذریعه فنکشنالټي ورکوو. پرونۍ ویډیو کې لومړۍ ویډیو کې مونږ انټروډکشن کړو سمپل. په دې کې به اوس مونږ DMC جوړو. دا ټایټل وغیره ما پهله نه جوړ کړلی. سمپل په دې کې مونږ دا ټولز استعمال کړلی مرج اینډ ټول سنټر. دا مې سلیکټ کو او مرج اینډ سنټر مو د دې ټول سیل نه مو سره یو جوړ شو. ټیک شو. بیا مې پکې مینس کې لیکل وکړو ټایټل مې جوړ کړو دغه شانتې دا تر دې ځای پورې دا د مونږ سره لومړی د DMC ټایټل راغی. ورپسې مونږ سره نوم راځي. د هغې لپاره به زه دا دوه سیلونه چې دي دا مارچ کړم او ورپسې دا دوه سیلونه به مارچ کړم ورپسې دا دوه سیلونه به دا دوه سیلونه به مارچ کړم او دا دوه سیلونه به مارچ کړم. دا یو به د نیم او بل د فادر نیم لپاره دلته به شو کېږي او دلته رول نمبر بلکې رجسټریشن نمبر او دلته به شو کېږي او دا لاندنی پټه به ورپسې زمونږ بیا چې دي مرج اینډ سنټر د یو بل نه جدا کېدو لپاره او دا به مونږ آل بارډر چې مونږ سره واضح ښکاري مونږ ته. دلته مونږ ولیکو STD نیم لاندې مو ولیکو فادر نیم او دلته به راشي رجسټریشن نمبر او دلته به راشي رول نمبر. بیا به دلته مونږ د مارچ لپاره ټیبل جوړو. ټیک شو. دا دوه چې دي مرج اینډ سنټر کم او اخره کې به دا درې زه مرج اینډ سنټر کم. بیا مونږ سره انګلیش اردو اسلامیات پاک سټډي میتھس فزیکس کیمسټري بایولوژي او دا پکې ایکسټرا دغه شانتې سوره چې دا کړلې دومره به سره دا مارچ کو. دا نشان چې مونږ سره دا شانتې شي د پلس نشان شي نو بیا به مونږ سره چې بره په دې سیل کې څه څیز اپلای شوي هغه به په دې لاندې باندې هم اپلای شي. دغه شانتې په دې باندې به په دې کې به مونږ یو کم واخلو او دا ټیبل به مونږ آل بارډر کوو. دلته مونږ سره راشي سبجیکټ دلته به راشي سبجیکټ مارکس او دلته obtain mark او دلته involve English اردو پاک سټډي اسلامیات میتھس فزیکس کیمسټري بایولوژي دغه شانتې دلته مونږ د سم فارموله ولرو از ایکول ټو سم چې کوم ټوټل نمبر دی کې انټر شي هغه به اټومیټک چې دی سم کېږي او دلته به مونږ سره ټوټل راوځي انټر. دغه شانتې از ایکول ټو سم او دا به مونږ سره بریکټ باندې دلته مونږ سره بیا پرسنټیج راځي. پرسنټیج فارموله مونږ سره ده از obtain marks divided by total marks ضرب 100 او divided by total marks ضرب obtain marks divided by total marks ضرب 100. دا بس مونږ سره راځي دی کې مونږ فرض کې څه ویلیو دا مونږ سره چې دی 75 اردو هم 75 50 50 75 75 75 او دا هم مونږ سره 75. اوس
دا پرسنټیج موږ سره ځکه نه شو کوي چې موږ سره اپټاین مارکس نه دي راغلي، خو زه وایم چې دې پرسنټیج سره د ساين نشان هم راشي، د پرسنټیج کوم ساين چې دی هغه ورسره هم راشي. زه رالم دې ځای کې په دې سیل باندې مې کلیک کړو، دلته په پرسنټیج موږ سره شو کېږي، په دې مې کلیک کړو، رالم دې ته او په دې کې مور نمبر فارمیټ ته او په دې کې کسټم کې 0 او ورسره موږ سره د یو سلیش نشان اینډ پرسنټیج نشان ایکول، دلته موږ سره پرسنټیج راځي. اوس د دې کې ګریډ شو کوم از ایکول ټو چې د کوم کس پرسنټیج موږ سره د 90 نه سیوي هغه سره پلس او د 80 نه سیوي هغه ا بیا د شانتي بی سی ډي نو دغه ګریډ فارمولا از ایکول ټو اف کنډیشن موږ ورکو په پرسنټیج موږ سره ګریټر دین سی 90 نو موږ سره سوکا ا پلس او کو د یو کس دام نه نو بل کنډیشن به مو ورکو اف پرسنټیج چیک کا ګریټر دین 80 نو مو سره سو کا ا ګریډ کو د یو کس ته د نه کمی بیا به دا فارمولا کار نه کوي، د بل کنډیشن ورکم اف پرسنټیج ګریټر دین 70 او دا به مو سره شي بی ګریډو او بیا به مو ورکو بل کنډیشن اف پرسنټیج ګریټر دین 60 مو سره سفرنټ کا سی او په دام نه بل کنډیشن به مو ورکو اف پرسنټیج ګریټر اور ایکول ټو 50 چې د 50 نه سیوای یا د 50 برابر نو غلا ورکا ډی ګریډ او چې د 15 نه چا کمی نه هغه به مونږ فیل کو نو دلته به مونږه پرسنټیج لیس دین 50 سو د لیس دین ساين مونږه دلته لیس دین دی او دلته ګریټر دین دی، لیس دین 50 مونږ سره سوکا فیل. اوس چې څومره دغه مونږ کولو کړل بریکټونه ټول به بندو، د غیر پر شارټکټ طریقه دا ده چې مونږ سره لاست کې بلیک بریکټ راشي نو زموږ بریکټونه به پوره شي انټر، دا مونږ سره ګریډ راغی. بیا د دې نه لاندې چې دی مونږ ډیټ اف برث دا شو کو پرس که دلته مونږ شو کو دې ځای کې ډیټ اف برث دې ځای کې به شو شي، بلکې دې ځای کې به شو شي او دلته انور سو انور او دلته به شو شي او دلته چې دی کنټرولر of examination او دلته بوله مونږه ساين لپاره ځای جوړ کړو مرج اینډ سنټر او دا ساين لپاره ځای او دلته به مونږ راولو چې checked and prepared by هغه ډیټیل به مونږ راوړو دلته ټیک شو او د دې ځای نه ریزلټ ډیکلیریشن ډیټ ریزلټ ډیکلیریشن ډیټ دلته مونږ سره ریزلټ ډیکلیریشن ډیټ راشي ایکسیټرا دا به مونږ سره د ډیم سي هغه لاندنی پارت راشي. دا مونږ سره یو سمپل ډیزاین جوړ شو او پرس کې دی ته بای هند نمونه لیکنه دا مونږ سره کمی ټایم به زیات اخلي او سټوډنټان به مونږ سره زیات اخلي او ټایم چې دی چې سټورونه جوړه زیات اخلي دغه بر روانه ویډیو کې ان شاء الله مونږه د فارمولو په ذریعہ یو ملټیپل کلاس ته باندې ډیم سي جوړو ټیک ان شاء الله. والسلام.